کله گواهه تو بدا سکارو کی جدا بوری و تو وینځي زبا د انوري بوريال ته وسم چې خوري کوم صحیح دا کنه سبق وایا چې تعلیم وخت شي یا پلار پران نوکر شي السلام علیکم داجی وعلیکم سلام لوی شي بچا لوی شي اوه کلی بچی واخه سایله به چی داشتی اسکا؟ به بروشی با دل دنگی خا؟ آبی لالی زنده. ولی دست سایل پلار سخاب خبره دکتر. من ندید دست سخابره نیستا. لکت بیت می خراب ده. خدا کی نست نشده بی؟ زمتا رو پیدا کن. ठीक दर्द तो रोटेरा हुआ चला और जो तो मुंह की भी कमी है ना सुनो अबू अबू माँ ने बुखार पश्चात बुटाना कपड़े वाह चीजों में सुकून रोहम दर्द बच्चे रोहम दर्द لار سم کنه دان خو میسم پاکړه را پاکړه دې چې دی وڅه ماما نه لګي پیسې واخله مې ویش پده چې کور ته لاړ شم وو وو دادا وو بش دا ګډان ته ناستې مې په دته سریږي وو زبث السلام علیکم کوچه ماما زه لادا بیا کپ لګو وعلیکم سلام از کوچه ماما ملن می چوٹی دا او مل جتان خار علا راکی کنا جمعیش پا دا چی کور تلار شبا اخو ما تم پتا دا جمعیش پا دا خدا را تا وویا زان دا دیر خون کرده وی ما خیر خوده کنا و خیر دی کوچه ماما تا تا خو معلومات بایی یا بنوی جمعی پشپا را سڑیخ پل کور تا لگا سوداوڑی لگ وڑی ویسی وریجی ویسی دا غسیق دور و غیره فروت مروت نور خوب فوی سڑه چی جمعی پشپا خزدار سڑه صدفار سوداوڑی و و زی پیشو ما پیسی غواری خو پا دی کار می خواق نشوی گواری اب تا دی تیره کری نی و بیا پیسی غواری ویمزه که خود هر جی نراشدی کنی ماما خبرم او را کوچه ماما تا تا خو معلومات ده چې د جمعې مبارک شپه باندې دا ماشومان هم په دې تمه ناست دي چې زه هغه پلار مې راځي نو ځان سره به څه شی راوړي او مور مې هم ډېره سخته مریضه ده نو زه وایم چې ته ما له پیسې راکړې که نه نه کوچې ماما نه څه نه وایم که نه خدایه پاکه ماشومان به مې درته بس اوکې بتېر تېل مه لګوه پیسې غواړې وبه شي پیسې دې لګولې درکوم خو په یو شرط وایه که نه ویم داسی کار ده خوچی دفتی پا ارز گوره وقتی راشی و اما ده یک شنبه ارز بندی و ابتی ارز ابتی بویش ما بویش دفتی خوری ورد خالی وی خاز ما توجه بل خواه کوچه ما اوز پیسی را گوا خوزه بس ده پیسی وقت لبوره چی گدان گوره ام خرش تو خواه گدان خود یا بل ارز ام دری دانی خرش کل کنه خبس کارو که ما سر پیسی نشت ورس سیپوری نی وقت ای سیپوریا دل پیسی وار که بس تو که وستی نخلاسی بود نه وار شد واما الله دی گولی گلزار کن والله دی خوشان زبط بگانی بچو سر و خانده و خانده خوب ضرورو سلام علیکم علیکم سلام ولکا گل پریا گدان دیخ و بوزا بابا
السلام عليكم موري. السلام عليكم داجي. وعليكم السلام يوشي يوشي. السلام عليكم وبيبي. وعليكم السلام. وعليكم السلام. السلام عليكم داجي ولالا. وعليكم السلام. زياد انت كينا انت خبري زياد وبشامي زم تي روتي در تراواچو. مخه پکېګا مور دې دا یو ورځ به پوه شي. نه دا جی زه د مور نه خفه کېږم دا چې زه اوس لاړ شم زه بچې الله دې مل شه. د مور بيبي خو سه پهل ځل نه دي چې ته د هغې نه خفه کېږي. پهل نه یوه ورځ نه ده ناجي ځکه خو مې دا زړه را ډک شو ما بد نصیبه خو د خپلې مېمره د هغو اوازونو ته مې اورېدلې. زه وایم چې ستا مړه خو په شریعت کښې د مېرمنو حق زیات وي خو چې هغه اوس تا ته خپل د زوی نظر نه کوي نو ته څه کوې؟ خو زه به خپل د نصیب ګیله ته خو هم نه مړه کړو خیر خدای کا نظر تا اس وقت لے لیے موتا سما لا تو وجو نہ کرو خیر دے بلالا تے تو یار ٹینشن نہیں دیا ہم سے وقت آواز وہ خانہ دا سے ٹینشن دے ستو روزانوں بڑی ٹینشن دی ہوئی او بلالا زتا سن ہو کر بس نہ سے خبر اسی ابا دا باہر دا وے نہیں خان جی اللہ بخیر دی دا سکار دے کنا چې نکل لرا نکل راغلی د پرنسپل سیم کنا دا تاسو بیا خپل وګورئ ما خو دوی پوه یم دوی زما خیر ستاسو توجه نه وه او زه ورځم تاسو یو کپ چې تیار وم ټیک ده کنا ورشه ورشه یار یا خو دې پرنسپل ته ما یو لږ ځل ویلي چې مه کوه مه کوه خو نه پوهېږي څه وکړه. پانیا دا ورګانی خو صفه شي وي دي خو بیا مال دل دی وګو باندې کینګال کا صفه راشي ها هي دا نو بیا صحیح را زلا وین دا بیا نور خو سر راشي دی وین دا بیا بدلې ډا کی یو سمخه ها دا بیک می دل واغشتو کو ډیرو ګرانو پیسو شو دا بزان سره سنبالو ساتي ها بیا
ډیره سمبالو ساته اپا ګرانه پیسو شو ولې چې تاره به ډاکټر جوړیږي انجینیر به تنه جوړیږي کنه خزی ته خو لکه خلې کینا د خولې لږ لږ وار ورکا خیر دی بابا مونږ د مور بیبي ته خبرو نه پته کیږي مې مورې دا ساحل به د خان سره سبق تکینو ما خلیشه ساحل به د خان سره سبق لکینو چې بیا هم نه لایک شي چرم نه دا په اسکول کې به نه کینې خزی تا ته خو څه نشم ویلې خو تا دې لا پوي کی او بابا مور بیبي ته خو څه کېږه ما مور بیبي چې څه وای ټیک خو وای مور بیبي ټیک لګیا ده آه واو زه خو په غلط يم کنه او تاسو ټول ټیک لګیای دلته خو زما ورونه استې خانې دي مورې ودریګه زونه مونږه د دې کری خانانیو او په دې لار چې څوک هم تیریږي مونږ ته سلام خامخا کوي په سلام نه چول سړی نه کافر کی او بیا به د انسان شل ټینشنو نه ټینشن یې استاد دی ولی مونږ ستاسو ټینشنونو ذمہ واران نه یو په دې لار چې تیریږي نو سلام باچه انا دا خپل نه سلام ده لمات کو خپل لاس خدا غچا ماتيږي دا چا په خپل لاس کې زور نه وي او زما په مړو کې را دومره زور شته تاسو غونته کې بیلاره خانه پلار کو چیز فکرونه که اوستا مشروع راگه اوز پویشا او دادوارا پویشا داول یادی کنه نو به وای چې دا څه کار نه کوي ها خبره وره چې دا خبره تر چرته د بابا او څوته وي تیزی مور ته جوړونه کی راوی شو زو ها ټول یې مزي زمونږ نه کوي یو مونږ چې په سپایانو باندې ستړي
لو خب آرام نستی سر راش مازیگر لنج او کورسی هم مردلا من سبا کن مارا بس والا چه لب تعلیم هم کرده وی گانا نوز با مونگ هم چرده پا کورسی ناست بکن خدا مارا نازم او پلا داد کسمتی گر مونگ تا چاوی چی دستون نا پڑی گر نازی لالا سلام علیکم وعلیکم السلام ایک سر کجی را کیر بچه کینا تو خود کینا تاسو کینا کرا لالا کینا بس کینا کرا وہ لالا کینا کنا تاسو نتا کینا بچه خو یو خبر می مورا چکلم چوکی که کنا نو ما تبا مخ کنا فون گی ولی چا کسان دیر خراب خلی بیا ده کری خانان دی و موتا سم خمبیره کرد چکلت بوری چوکی که کنا ما تبا مخ کرن گی جز زر راشم تا بسی و زن سر دیو زی بوزم ولی علا نو شروع مثال کلا که ده پلار می او پلار بچه کلم سختی ده نبری گی دی تک ده لالا انشاءاللہ ضرور بدا تکار کن ما خان تاسو کی نظر لو پیاله چه زر تیارو نا بچه لویش بچه و بیا کلا در سر موشک سه لگ ده دم لخیال ساتا سنا سخرچه و لور که اغلا که ماه و نخوار ده دو زن ازم دخده پا ما لالا چه موز کلی وی کنی لالا چه و بیا وشک دخده پا ما ویمخان در خیر خوب کنی لیکن سلام جم هنجا کنی او ده هست تا پوسی نمکه و مرا بسر می درده خوش چه را در کشابا مزداد لار او دادی رانی زر شاب مراد خلاق خلق بگر جایر سوری شما تا دست کارو که تان پکی نه نیک سر به شوی همو چاو پکی خیلی نه نوان شونه سریا نوان سر اکی بگیر خبر را نیک را ایوالی شوی را بیوار بیزا مزا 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 رازا کنم بگا موقع دو سلطیم زر اکی خواه وی سلام علیکم نیگا بخیر بخیر نیگا خدای چه ترالی خبر دادا کنا چه زمون دو ڈیپٹی ٹیم هم ختم دی او 500 روپے خود ما خود دی دیاره کی گی کنا نمیرکی یو دنیم دو روپے اور سلمونی قرض راگری نصب دیاری تو مغی کی حساب آوا مور کی دیر سخت ضرورت دی پیسو دا مور میں گو بیمارا دا دوی پیسی نیشتا خولی داری خان در مهمانه تاسو را رو کنه خانجی تورشا بچه اومیو بندوست ولو که دوستم که خیر خوب کنه تل تا سنگر آلی خیر و بچه خیر آم بچه ستاسو زمان یو کلیدی لوم جماعت که لوم مدیره را آهاد اورا زمان دی بچو سر تاسو سلو خلوال شویوا داغی مزرد در آگه دی دوستم کاکا تاسو سمون دا کلی مشارانی او تیکی دا باپیس خبره دا بچی
د سره چې کوم د ماما زو کنه امن ډیر دې عزت کو د خدای راستي چې و مې واو او دا مې پوي کو چې اندا غره د شونه کوي او بچی تا تا له ما فایل راوستل نه کا کاجی دګر ما پیس خبر نه دا او بیا هم تاسو خپل تسلی کول غواړي زما مو شروع ته ورغلی وله نه بچی بل اوس ورسو دا ورس تر کو ورس السلام علیکم مورې وعلیکم السلام خلا چې رالی مورې خیر خو دې ولې داسې غوسه اوس راته وای چې مورې ولې غوسه خځې دې غوسه کړې ما خځې دې پوره ګس جبه نیولې ده د خځې دې جواب نه نادیه ته ماته دا ووایه چې زما مور ته داسې تاسو ویلې دي چې زما مور داسې غوسه ده ما خو ستا مور ته هیڅ هم نه دی ویلي ما هو مالی سره خبرې کړې او الټه پکې زیږې سره ګوره نه دی زما مور مشره ده هغه ته ته اصل خبرې مو کی نو خیر دې تی تی روا الله دې نه کی چې زما مور به بل جواب ورکم ما خو ورته هیڅ هم نه دی ویلي زه خو ورته چوپ ولاړم بس نه دی بس سوال مورې سات سمای سات دی خو سوای سات ته ودی دې ساته اوس نو ورکه پر کم چیز آبارا زمان چنان خفه کیگی مور بی بی کنا دی تاسو ته ویلې دا غي ز تاسو نو پخ نه وړم ولې چې نه دا نه پويږي نه دا نه دا ها نا دا نه دا نه پويږي بس نه ما سره ته خبر وکي او نه دي ما سره ستا خزا بس مورې ما خپل د جنت نه مو باسا ما ته دومره مینا راکا مورې تمره مینا راکا چیز دا خبر ای رکم چیز استا میرے نیزوی ما سنگا دا مکر چڑا دا نیو پدر خبر خوبا دی پستو پستو خوی دی زان زی کن بول خودی آگا وا چی مرشوا او دا غمونو پاندی زما پسر کی خودو تو خو زما میرے نیزوی او دا میرے نیزوی مثال دا آگا وانی دی جوندی خبر ویری مستی کی کنا میرا نہیں یہ میرا نہیں دی او میرا نہیں بھئی بابا زپ دے کوئی نہ شوں کہ تازا ویلا ولی ما پہلا ور واسطم ولی من کو مٹو دمرا کمزوری شو بچی لا ما شوی کو کو نہیں زما سیاست نه پوری ما تاسې کار نه دی چې دوه نه پاسه نه سم مطلب بابا مطلب دا بچي کله زه وڅ خشاک ته تلې ورته کوم او دا غرغندې ته پخپل ویني نو بیا به خبر شي کله چې زه دا دوه ازمایښت خپل وجنګوم او سرونه په یو بل مات کړي
نو بچی بیا به تویلی نو لگا مطلب دا بابا چه تخ پر انتقام ده شیطان پا جامو که اخلی بچی زمان والباد او پرواز میں لکا تباس يا رب تو در غیب ان سوابو کی چبکی مزدورین اخلاشو حل تکور کی مورم پارا امنو پریدی او بہارم چبین لکار دلاز استدیشو آخر بو من کونسا
سنوی انسانی مکرجن ته خیال نه سیمه د مور دی کارت ته چت خو امام مور بی بی اوس دمن ته خدمت محتاج ده خو نشته خبره را یاد شو هم تا په سپټال کې څومره پیسې لګولي دا یا نی تاو کې ټیسټونه تاو کړل او دا جیب نه یو روپۍ را بار نکړه خیر دی مور می دا سی چلو شو چې ما به پیسې ولګولي ویا می आवाज ستا مور نه دا غي مور دا سو پیری می درته ویني چې خډيري دي ور سره و جام کړو ګور ماریا بس کنور دی یو روپۍ ولګول کړه نو زه به درنه مور کړل لاړ شم و دې رل سره یخ بندو وسو بشار نه نه وځي یخ نسکما وسکلا دا داسې کارو کې 300 روپۍ مال راکا چې مو وی ویل په دوی واخلما ما سره چې کوم پیسې وی دالا ما هټول په اسپیټال کې ولګولې اوس د مور وی بي دوی ختم شوه دا نو مو وسو داسې کارو کلا لا د چانه پیسې قرض را واخلا چې زه تر خوالم نیمه بدل لدر کم لالا نن سبا دا هر چا په خپل کې نشتا ته چا نه راواله زه به ولا ټولې ورکړم هېڅ ضرورت نشته چې زه راوالم نو بیا زه په خپله ورکولی شم لالا چې وسکه که نه نسکم چې دا بل خبرې پریدا دا کوم بکسا او بوتان چې می دی الکترا وړی دی دا مال راګه چې دکاندار دی واپس کوم چې دا غي پیسې روړم مور بي بي له ورکا پر بابا ما سکول کې نه داخله داخلون دی بچي تا ورس چې نه او پیسې روړا پیسې او ګیرا سرکاری نوکری بابا وی راکا بچی من ته پته ده چې سرکاري نوکری وی ته چې غه کنه او کور ته وړي او خوري او بل روز دی نه دی چې کړي نو ګوټ ور کوي سبا چې بیل شي کنه ته ګوره سرود پنځه پوره بوالي او شتاغه عم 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 په ځوانو جامو خوري اوس وای شو لی بابا می ستاره پانا خبره وکاله کاکا جی زه په دې خبره باندې سوچ کوم چې ما خصوص یو کا وای د ستاره په وجود مستقبل د بار خبره کوم کاکا جی زه به مستقبل بل پاس
او پرواز می لکه دباس دی. یا بی بی اولو سپیر اپا خودان ما لري سي بي غوري بلاري دي گټي ما لري راکي خزي لس په دا نو غوستي کنا ور کړي بدي وي کنا ور کړي بدي وي کنا دا ولي جاري مور بي بي خير دي کنا ما نه تاسو کي ام الله دي زي سر تکي نه ما پسي راجي لس په راکا دا پلاري دي گټي ما لري راکي خیر دې مور بی بی زپای پوی کم بیا بدل نه غواړم کینه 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 ورا بچی د دې شپږه تاسو وروونه اسم دې جوړي اروز د خیال دې په پنځونه علي پردونه لګي خوري او ډیر جمع کوي و ګل باز کا کا دا مطلب خبره کا وا چې تاسو یې لواړي وې دا غواړم بچی دو سنور لکه روپی با زدر کم زان لکه روزگار شروع که روزگار بینه ای کشر روز تا زان پاده مراولا او غم میرنی روز تا کلی ولر پوری خاندی کلی خبردار گلباز کاکا کت نن نپس دی زمان روز تا میرنی روز رو ویلی پادشو دو پیسو خبره نہ اللہ دے زمار اور تو دمرا پیسے اور کی چٹولا ولے نشی دا غی پیسے دی اللہ دا غن نصیب کی او دا اندے دا پارا خیال کوا چھ دا سی فالتو خبرو دا پارا ما او نو غواڑے وقتے پا امان تارا زوش په پزان منی او کړي خو زمون دا غریبی نه ختميږي دا غریبی مونږ به خبرې پرې کړه چرته لکه د مینیو د محبت خبرې وکړه مینې خو ما تاسو سره وخت سره کړی دا زما تاسو سره د مینی خبرې وکم نادی سترګې دې زما په سترګو کې واچو او ګور ته کې چې تا ته د مینی دنیا ښکاری وکړه ډیر راته په مینې ته وګوره چرته نظر امینې چې ما وینځ په وخت دی و په وخت او خبردار دې کبا مور دی بل ورځ راغلی و پیسې را نه وختي پیسې پیسې او بچي پیسې ویلي ځال ته روزګار شروع کو کمی پوره و د میرا رور لاس ته ناشته ما دا به ګټي او زه به فرما تاسو به کاکا جی بابا می ټیپ وای ځان دی رانا ضرور دتا پیسو د پارا راغلی دا سوي ولي کاکا جی ضرور ما سره دومره کی نو موغه ساتي کی نو موغه شو توبا خدای تا ته می توبا په ملا دې په شیطانې کی ناچلی کی نو بوګ سولا پرې دا وې کند د لکني کند او سر د لاند دې اورارته وې ځان کی کسا ځان سنبال کا چې دا خبره ده کړه کاکا جی دا باید وتا زه د مشر رو نظر نه کوم او کاکا جی په ډېر پیسې دي را سره
بینک کے پرتی دی مال کاروبار شروع کا چی سمرہ پیسے والے زندہ بدر کم کاکا جی تو بے غم ہو تو خالی پیسے رہا اور دا کاروبار میں خلاص چندہ کاکا جی دو خو چې د د ګل باز سره سویمه ده زه به دې پوهې کړم که نه دا غوږ دې رادې خوا بس اوس څه پوه شه او سما رو لالا تاسو دلته زه دلته څه خبر شوی یم چې تا ګلباز کاکا سره کاروبار په شریکه روان کړی بس لالا بس او ما کاروبار شریک کړی زه په خپلو پیسو کې د چا نه تپوس نه شم کولی خو جهانګیرا زه ستا مشر ورور یم ته چې هر کاروبار کې که نه نو ما نه خو به دې کم سې کم مشوره اخیستې وه آخر زه دې ورور یم منم چې ورور مې اهم مشر لکه د خپل بچ په دې لاسونو کې راوی کړې خو چې ته به مې رڼې کړې د دې فیصله به د دې فیصله به ماښام ته په کور کې بابا کوي بابا کوي شاشا شا بابا به فیصله کوي ماښام به بابا فیصله کوي ماښام به بابا فیصله کوي تاسو تمہارا ولی دیو بل دشمنان جوړ شوی زما د سپینو ډکو خاطر نه کوم بس بابا نور زمون گزاران ګران شو نور گزارا زمون په دې کور کې نکی په کم کور کې چې د کشر نه مشر جوړ شي نو دا وی کور نه بیا تو سب جوړ شي بیا په کور کې گزارا ډیر ګران ادا نور ودا خپل گزاران دښمن پتا سه لا راو کړی تو چې نظر به پکې واغوي چې د نصاب بنا شو هره ورځ د جنګ جګړو نه خو تا خله چې د بلتون په لاره لاړ شو بس جهانګیره بس ما بابا هم دې خبرې دپاره کېنولی چې نن د دې خبرې فیصله وشي سړیه
دیتنسیتونه مکوا اس فیصله ورته وره چې دا سپیره د سترګو نه پناه شي ډېر مې بد راځي بسکا چې دومره دې باندې راغله نو په وړې کلاس کې باندې وچلې وم چې کم سے کم ته مور مې پسې خو به نه ړندې تم کنه زړه مې کېدل چې په مړیا ګره ګوتې کېږم خو زه یې د پلار نه مجبوره وم زړه خو مې وشي جرګې چې کومه فیصله وکړه هغه به منتر ته منظر دی جرګه به داسې چې د مظلومو د زړه ازاد لکه د ستار دتا هر تار بنګې دوه ستا د جرګې اخیری فیصله او سما د تماچې اخیری کوله خو زه نه لکه ما داسې جرګه چې د مظلومو د زړه ازار نه بازار هغه سره جوړه کی چې نه دا غوستو وي او نه دا پرې غوستو وي او که بیا تاسو ما ته دا جرګه ونه کړه مورې نو بیا به زه خپله جرګه په خپله کوم په خپله دا د جرګې فیصله ده د مور د خولې نه وتې ماشوم ته کیسه نه ده چې هېره به شي د جرګې فیصله ده ټول کلي فیصله ده موږ اوس هېڅ هم نشو کولی شبانې ته ولې نه پوهېږې چې زه د هر څه کوم نو صرف ستا د مینې دپاره کوم ستا پیسه ځمکه خو هغه سوځي چې په کمځې اور بلېږي اور دې پوره شي ستا په واده پکې رښتې بېلېږي ستاسو پیسه خلک اور پوالی باندې رشتي نه کوي ژوند ور سره زما تړلی شوی مورې زما تړلی شوی بیا دې جرګو همیشه په کلام پیسې لیکلې دي کله کلام ته کتلې دي چې کلام څه وي تا په کوم مزه پروا دي تا کوم کتاب لیکل دي تا ته کوم پختو وا کلام ستاسو یو بل جرګه خلق يا رواه
يا الله